أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زمو استاد درس دی په اډوبي فوټوشاپ کې هغه ټولز دی ټولز یعنی ابزار لوازم آیټمز په دې کې د هر سمو کوم سره ګوره موو ټول دی ها موو ټول خو نو نوازي دی انتقالول دا د یو ټول دی چې کار سره موو کول دی چې شه موو کوي ګوره ها کوم تاسو ډبل کلیک وکړه صفحه کې چې دزي اوپن تزي کنه مثال ګوره په دې کې یو تصویر لرم لکه دا تصویر دا مو اوپن کو اوس کله کله ضرورت کیږي چې موږ تاسو خپل یو تصویر د یو ځای څخه بل ځای ته انتقالوو او په څو شکل باندې ګوره ښه یو داسې دی چې زه دغه تصویر غواړم چې یو محدوده ساحه یا ټول د دې ځای نه یو بل بکګراوند جوړم بل سفید جوړم بل پیج جوړم نو ډبل کلک وکړم اوس ګورې شو په دې کې بکګراوند نظر اوچت کوم دلته وال پیپر لکه دې بکګراوند راوصل غواړم اوس که ته غواړې چې ټول موو کړي دلته نو موو ټول والا او دا مستقیم ګوره یو شر ګوره لري ښه چې دا باید آر جی بي وي دا باید آر جی بي وي که چیرې موو کې فرق به دا ګوره موو کېږي نه لکه بیټ ماپ صحیح شو کنه یا کریسیکل ګوره دا د موو کوم دلته راولم ګوره مستقیم ګوره ټول بکګراوند دلته راغی دا سم کوي چې ته چې نه زه ټول نه غواړم زه فقط یو محدود ساحه غواړم هغه باید بی سلیکشن وشي سلیکشن هغه وروسته څو پیل لکه دیزي کې دی مثال ګوره زه به یو سلیکشن اخلم لکه لاسو ټول دا به وروسته متاز به وړي ټیل سره وایو خیر اوس به زه تصویر په انتخاب کوم یو ساحه لکه دومره ساحه بیا مو فول لا ونیسا او کښې دې ته راوړه کار سره ګور موو کول دی کنه یو شی یو ځنا بل ځای ته یو خبره دا دی ګوره ها یو سړی وایي چې آیا امکان لري چې د موو ټول په کومک باندې زه په ځای کاپی والو زه په ځای دا امکانات شته کنه لکه څنګه اوس ګوره زه په دې کې دغه لوګو رانیسم دا د مایکروسافت یو لوګو دی نو زه دې ته پاره وځو سلیکشن کوم دا ځای اوس که زه دا موو کوم دلته دا ځای خو تش پاتې کیږي ګوري دا ځای خراب شو زه هم چې نه داسې کار وکړه چې دا تصویر د خپل ځای کې وي دې کاپي دلته راوچت نو د کیبورډ یو بټن دی هغه ته آلټ وایي تاسو به پیژنئ آلټ اے ال ټی سلیفټي سرایټ خو آل بټن ونی سي موفتول براونی سي او دا به کش کی ګوره به چې کوم څه غواړي چې ما د پات شي اول به آلټ خوشي کی بیا به ماوس خوشي کی ګوره په دې ځای په ځای ونه کاپی راو چات او که آلټ ونی سي بس کی یازې موف کی گیا بل ځای ته یا بل بګراوند دا مسله شو خپل ګوره چې کله ممتاز مفتول نیسو په دې کې یو ډېر یو زبردست آپشن په دې کې پروت دی چې هغې ته وایي آټو سلیکټ آټو سلیکټ څه کار کوي ښه ګوره زه به تاسو یو کار وکړم چې زه نیو ته به لاړ شم او یو سپینه پاڼه به ونیسم ویب سایز باندې یو زر څلېرش کې او دا به ونیسم ورته آټ جی بي او دا ونیسم شی ورته وایټ او دا ونیسم ورته چې ډون کلر مینیج او دا به اوکې کړي ګوره چې کله تاسو په فوټوشاپ کې یو نیو پیج آلی یا فوټو آلی ګوره په دې سره دلته ونډو کې لګېدلی ښه او دې تاسو ټیپ ونیسي موز باندې ښکته راولئ ګوره ځان دې خوشي کړي دا به لږ دې خوا راولئ دا دې خاطر راځم ډبل کلیک کوم یو بل تصویر به راوچت کوم لکه دا تصویر اوس دې یو محدوده ساحه زه غواړم چې انتخاب کوم لکه دومره ساحه دا موو کوم دی بکګراوند ګوره دا یو سیز ګوره ډېر غټ راغی پام دی دا به څنګه ورکوډی کوو د کیبورډ نه شارټر لري ښه کنټرول پلس ټی کنټرول پلس ټی یا ایډیټ مینو ته برازي ورته فری ترانسفارم ورته وای دا ګوره دا ګوري فری ترانسفارم اوس دا که زه ډایرکټلی غټ ورکوډ کوم ګوره دا کې دی شي چې عمودي او افقي سیز باندې خراب شي نو زم چې دا په ایکوال سیز کې باید کم زیات شي او افقي عمودي یو ځای باید کم زیات شي نو د کیبورډ د آل بونی سي شفت سره آل پلس شفت اوس ګوره کنټرول ټی ورته وای آلټ شفټ څه ګوره د هر جهت نه ورکوډ کی غټي باندې چې خراب نشي تصویر او که آلټ شفټ څه ګوره یا به څه غټ شي یا به څه غټ شي خرابي آلټ شفټ بری سي ور سره صحیح شو نا نو دا ګوره ما دومره په دې ځکه دا راوس اوس کړه دې تاسو بل کافي پکاري نو مو فرولې سا آلټ نه سا کنه دیبل نا که ځانه چتري او عکس دته جوړي نور کافي نه لري کنه آلټ ونی سا کشکوا کاپیان به تعالی وبایس وګوره په دې کې څو لیره جوړ شو وروره څو لیره جوړ ده کنه خاص اوس په دې غواړم چې دغه لیر موو کوم مشکل نشته وګوره موو شو
اما کدا بل یار موف کې ګور دی باندې کله کدا په موف کې دا به هغه یار موف کې یا به ریس چې انتخابي په لیر پالیر کې انتخابي اوس کې دې شما سره په فوټوشاپ کې سل لري زره زمونه کلیک کوم نو چې دا کمی وي ورور نه کلیک کا زم چې نه دې سو کار وکا چې په هر لیر باندې موف سلاړ هغه باندې کلیک او اتوماتیک هغه په انتخاب شي اتوماتیک دې څه وي اوټو سلیکټ ګور دا چک ها دیوانه کار کې نه دیوانه کار کې ته دی باندې او کې دی باندې د زبردست کمانډ چې دا تاسو ډیر کومه کوي د هغه لپاره لیر انتخاب د بار ها اوټو سلیکټ او بل مسله ګور مون تاسو چې کنټرول پلس ټي کته چې په هر لیر باندې کنټرول پلس ټي تیار لګی دی به دا آپشن په فال کې شو ترانسفارم کنټرول او دام چک کر ګور دیوان کلیک دیوانه فالېږي دیوانه کلیک دیوانه کلیک ګور کیا کنٹرول ٹی پہ لگے دے لئی کہ تا تصویر سکی یا روٹیٹ ہی کی اے روٹیٹ کو پیج نہیں کرنا گوئے بس تو راتا دیکھے گا یا چی ریسیز ہی کی یا موو ہے کیا ستا سکوی بے کولش تصویر باندے اور کتو چنا دی اپل غرش دی حالت نے دوزی ویسا کارو کہ انٹر پرس کا اور آپشن دیزنا انچک کر ادا دی موو ٹول وظیفہ دے خاص چی انتخاب شوئے ساہا دیو ساہے نبل ساہے تسکی انتقالی نورم بگورو خو فلحال دا پارا یو لیلک دیمون تازو پی آخلو خا پو هر ٹولز بانده رو رو بل موضوع دیمون سردین روز تا سلیکشن پو فوٹوشاپ کی یو ٹاپک چو دیر مهم دی آغی تا سلیکشن وی که ساز رو خرابی سلیکشن خرابی ٹول آگرافی خرابی سین رازی گو رخا پو دیگه سو سلیکشن دی ریکٹنگلر معرفی ٹول دی الیپٹیکل معرفی ٹول دی سنگل رو معرفی ٹول دی اور سنگل کالم معرفی ٹول دی بس بدی کی دا سکے ہاں گوئے بدا غزی کی زیو بگرون براونی سم دا براونی سم بس لازم بدی کی او تصویر بزر آوالما بس کچی رزو وارم چا سلیکشن دا ریٹنگل پر شکل باندی وی لکہ دا شانتے گورا لکہ چارجو لے گنا نو مفتول والا دا انتخال گورا چارجو شکل باندی بینی بولے دس دی دا ریٹنگل ہوئی کدان چې نا اورور زه ټینګل په شکل باندې واړم ما د شکل چینج کا په کوم شکل باندې الیپټیکل دایری شکل باندې دا څه ګوره په دې شکل باندې اوس اچ کو ته موف کې یا موف کې یا کنه کا صاحب خپل کار د سیکشن به تو پیژنو کنه چا کوم سیکشن دی ودا کوم سلیکشن دی دا د ری شکل باندې تا انتخاب کړي او دې به ټریکو نه ډیر زیات دي یو دنیا ټریکو نه پدې کې دي مونږ تاسو فینل په کوم هغه کې شکل باندې رواني پروفیشنل لرننګ یو ها اور دین اور اس سے چیو بل موجود ہے سیکشن دے اگے تو وی سنگل رو سے تو رو دا بس کچیر تا زغوڑے تصویر دے سلیکشن نو بس سب ہو گی گور دا تصویر ما انتخاب کرے گا نا او دا سلیکشن زو بس دے کی بورڈ نا کنٹرول ڈی کنٹرول پلس ڈی پریس کا یا سلیکٹ ریش اور تے ڈس لیک گور شارٹ کٹ پپا کی بغیر ڈالا سلیکٹ ریش دا سرے گور ڈس لیکٹ اور شارٹ کٹ سدے کنٹرول پلس ڈی دی باندې کله کول ورخه خا خبر پوچی شو باندې سم ویلی سنگل رو سکار کوي ګورې ها سنگل رو مطلب دا چې کلی باندې کلی کوم ګور دا سم ماتا مکمل یو خط انتخابي دا نو کوم سلیکشن شو مکمل یو فقې خط واچو کنه ګورې کتابو ونی سم دا ګور ماتا سه عمودي خط اچي د دې کاربور په چیرته چیرې کاربور لري ګورو سم یو ورکوډ مثال در کوم چې پوه شو دی باندې لکه راځم په دې کې لکه دا مرو چت دې تصویر دی او زه په دې کې سیکشن کومه سنگل کالم دې کې او به راځم فایل ته نیو تزم یو بل سپین اپ وړاندې لکه داس څه کار وږي خو مفتول به ونی سي مفتول او چې کله دا د مو اسلامه چې کله کچي شکل باندې لکه کټینګ شکل باندې ګوره کټینګ کای کنه ته لکه نشدې کې ورته یو کچي باندې شکل ځان تعریفه داری او مو ځوان ټینګو نیسا او د زه راواله ها دل ها نو دغه ورخه ته کاری لږه که تاسو پام یو ورته نو دا بل تر اولو دیزه کی ها کنټرول ټی کها کنټرول ټی او دال زه دی خو راواله دا سه او بنټر کا چنټر دغه بیرازو فلټر تا بیرازو لکه مثال دا بلر تا موږ سره د غژن بلر مثال دا په کوم کټی باندې غواړي دی خو راواله ګورم دین زیاتر د ټکنیکو دو پارا بیکګراوند دو پارا زیات استعمالي اړه خو دو پارا ایج دو پارا چې دوی څنګه رنگ اخلي بل څه انتقالای کنه
د ممتاز به ډیر استفاده کوو په دا نیو سلیکشن دی په اصل کې سلیکشن کې خو یو پکسل په اندازه باندې اما یو عمودی دی بل څه دی افقي او بل په دې سلیکشنو کې ګوره تاسو یو ټریک کار وکړم ښه په دې کې لکه دې وکړي جی به تصویر اوچت کړم دلته یادر تصویران چې تاسو ګورئ ښایسته ښایسته افیکټونه په کې وي ډیزاین یې په کې وي لکه دا تصویر ما راوس ښه ورته ګوره اوس اوس په دې کې څه کار کوم زه ورته نیو لیئر عالم پرون مو لیکنه لیئر چې لیئر زمانه مې دا کار نشو کوي ښه ګوره نیو لیئر دلته کېږي یا لیئر تر شه په دې کې ورته نیو دا څه دی څه لیئر شارټکټ څه دی شفټ پلس کنټرول پلس ان فوټوشاپ کې دومره شارټکټ دی چې به زاب نو کې زکه به زکونو راځو په دې کې نیو باندې کلک وکړه دغه ورکوم چې ګریډینټ پر اعظم پدې کې یو ګریډینټ یو کلر په فومه او په تصویر باندې ځپلې کوم دلته موږ سره ګریډینټ ده دا غره ګریډینټ دا خو خې ورته او د دې اضافه موږ لرو ښه اوس فل حال لپاره دا براوي سم او د تصویر باندې به کش داس او ډیزاین چینج وګوره پر نو ډیزاین لري ګوره دا ډیزاین غواړي ګریډینټ دا خو خو شو دا بل خو ته ګوره ګریډینټ نو چې کوم ډیزاین ستاسو په طبیعت باندې لګي دا ماغې نه سوکا استفاده وکړه داس صحیح شو کنه ته ما په دې کې لګه دا راونی ول لګه دا ډیزاین دلته به کش کوم داسې اوس څه کوم ها امتا کا سلیکشن رانی سم دا سلیکشن او دا څه به کش کوم داس خبر ته وګورم دایره شکل باندې انتخاب وکړم نه اوس کی ګور نظر د ډایرکټ ډیلیټ وامه چې ډیلیټ وامه څه مطلب زما ادب څه دی مه ورو دا تصویر خپل ځای کړی ګر دې سره کوم کار نشته خو دا تصویر دا کوم راځي سکه ډیلیټ کا ګوره ډیلیټ کا او ته سکه چې دا مفکړل دراوړي نو سونو زامت مولې کاغذ ورته او څه شم مفکړل دا مراوړي وګا او بس کار کې ها ال کنټرول زائټ دې نو مخکې چې تاسو سلیکشنو کې سب وو ګورو را دا دې کې سلیکشن نه سي ګوره په دې پر لیکلې دې فیډر فیډر څه ته وایي فیډر وایي دی ایج نرمواله چار اطراف نرمواله وزه په دې کې 0 پکسل لګا نه دا وزه کوم ورته 50 پکسل انټر بیا به تاسو ورته انتخاب کړئ دا دومره زه و چې کله ډیلیټ کړئ نه نو تصویر ډیر نرم به دې مایز نه بوزي ګوره ډیلیټ کړئ دا څه کله کې دوه موف ټول باندې نو فوټوشاپ په ټریکو باندې ولاړ دی ښا ګوره ما شې نه ما سلیکشن دی ما ډیلیټ دی یو کار نه بل کار به جوړیږي او شی به جوړ شي سره بغلا شو وروره وز ګوره کزه وز اندر ډیزاین زما خو خنش نو ته دې د لازم نه چې ته بده د تصویر بند کو د سر اوپن کنه دا غل ډیر راو نه سي ډیلیټ کړه تصویر کوم حالت ته برازي دا لیر ګوره خو بیا نه یعنی سات غرات باغ لیر کراغلی او پګرون کنو راغلی صحیح شو ګوره په مثال ګوره سونو خاصه سر کې لري کنه دا باندې سر مو ته خاصه غو رنگ ورکم کړه دا به زو ځان ته بزوم ان کوم ها زوم ان خو پیژنې یا کنټرول پلس کنټرول پلس سره زوم ان کنټرول ماینس سره زوم اوټ چې کله تصویر دغه ځان ته رانځي کو نو اوس دې د پاره پتا سو سو کې دې د پاره پتا سو لیر واچ په دې ور کوم چې آی 1 مثال دا ورته ور اوس دې د پاره تاسو سلیکشن راو نیسی او کوم سلیکشن د کوم خو راځي اوس خو زیاتې خو په فل حال د پاره الکتریکل سیسټم چې درس کوم دی باندې جریان لري دا زیره سلیکشن وکړو راخه دا سوې دا غوړې وارننګ اره سګریټ وارننګ نه وې سګریټ دې سره د پاره موزر دی کنه ته سې وارننګ دی غوړه دا سوې ضرور اته څه دی وینو پکسلز ار مور دین سمرا 50% سلیکټډ د سلیکشن ایج ول ناٹ بی ویزیبل دې کې مشکل دا ده چې تاسو پکسل پکې 50% ورکړې دا غوړې ډېر زیات نه دا بسو کې 0 دغه وړه ها دا چې کله سې وارننګ ورکو آل د خبر په فیډر باندې فیډر به 0 کې بیا به دا زه انتخاب لکه دومره زه ما انتخاب ته چې دا کوم زه زیات څنګه کومو که کمی څنګه زیاته و دې ته به راځو و زه نه پر راځو کلر ور کوم رنگ ور کوم نو راځم په دې کې فار ګراوند کې کې بګراوند ور کې فرق نه کوي و زه په دې فار ګراوند کلیک کوم لکه یو شین شان دی رنگونی سو سورته لکه داس دا به کې خو زه به رنگ څنګه ور کوم ورته اوس اوس که چیرې تاسو وایو ورور ګور دې کې دوه رنگ انتخابوم ها یو دا بلو کلر مې انتخاب کوم او یو سره گرین کلر اوس کته گرین کلر په دې کې اچه نو آل بونی سي آلټ بک سپیس آلټ بک سپیس که ته چنا زه دا بک گراوند کلر په کا چوما نو بیا مشین سي کنټرول بک سپیس کنټرول بک سپیس ها
خپل کار ته ګوره. نو زه په دې کې چی شی اچوم، آرټ بک سپیس دا اکثر کې خراب شو، دا شی شو ټول تصویر یې ګډوډ. خو ته ورته شیش مه کوه، حساب نه نه، اول دې کې څو شامل نظر کې نیسي. ښه، اول به دا به کنټرول ډی کې سیکشن بیا وباسئ یو مسله، او بل په دغه کې مود نه دی، مود خو زیات دی. په دې کې تاسو به کلر ونیسئ، ښه کلر، او بیا اپاسیټی په دې کې کم کړه لکه 50 نیسم ورته. او که چیرې ګوره چې کلر ستا په زده په دې کې اوورلیم ښه راځي، ښه اوورلیم، نو دا چې لږ ورکوډه کې به ښه ښکاري. ښه، زه به لږ ورکوډه کوم چې په مود ښه راځي. دا ګوره، دا به زه کوم تقریبا دیرش اوس ګوره په دې مودو کې کلر نیسم داسې راځي، کورلې نیسم داسې راځي. ګوره کبل مود غواړی نارمل نه شروع کړه، ایرو کې ډون وها، ګوره مودو چینجی. ښه، دا کوم مودو اورلې ګوره ښه راځي پکې. دا ویډ لایټ دی، نور شیرینګ وګورو. دا ګوره کلر دی، خو زیاتره مونږ کلر نه استعمالوو. ښه، کلر او هغه کوم ځای پکې زیاتو لکه دا ځای ګوره، دغه ځای لږ زیات راغلی. دا مونږ تاسو وروسته تخنیکونه لرو، اوس به پاکو. خیر، زه به دا لږ نږدې کړم. دا کوم ځای چې اضافه راغلی، دا مونږ تاسو ډیلیټو چې په کومک باندې سلیکشن باندې کوي شي، اریزر باندې کوي شي. تخنیکونه زیات زو پدې کې بونی سمچ شي اریزر. او دې کې به نرم قلم راونی سو، دې کې هارد مشته سافټ مشته. او دا قلم د ګور کوډ قلم په شي غټي زیاتېږي، قوس نه خو نه قوس دی. او پرایډ باندې لویږي، رپ باندې کمیږي. دا زه به تاسو ورنا پاک به کېدس وای، دا کوم چې ته نو وړ به کلیر کوا. ها، دا به سوي سا ورته چې فټ سکرین څنګه شو ورنګ یو اس کنه. په دا په دې هر کرا غلګور په ګرون کې خوش خبر نشه، ګور په ګرون ما غشه. اما ټول دغه رات په دې لیر کرا غلې خدای لري زه کافي ما غسه شم. مې دا سر دې سیم سیس دې بل ته واجو کچیر یو سیس کې وکنه، نو به مشکلی شسکار ګوټول ونه. او دا دې بوت نه راوي سه په دې نیو لیر کې واچو ان شانی کافي به دا کافي ونه دل تر اوره چې کوم ځای کا برابرې په برابر نو به برابرې کوم صحیح شو. اوس دواړه لیر دی، یو لیر جوړ کړو چې دواړه یو سر غره. نو دا به ونی سه شپ ونی سه داسې کړم مې انتخاب کی، او دې کیبورډ نه کنټرول پلس ای، کنټرول پلس ای یا ریش لیر دا ورته چې مرج لیر ګور کنټرول یې کنه نه. یو لیر شو دواړه صحیح شو. امامود به چینج کی بیا کوم ودو کلر صحیح شو. نو دا ګور دا ټول دا تخنیکونه دي ګور چې متات به سلیکشن نه کوو. مالک یو اگزامپل درکو چې تاسو لږ سره پوه شئ ورته. خادي کی فوټوشاپ زیاتره سن چې خلک ګوري وای دا کوم ټریک باندې جوړ کړی، په کوم تخنیک باندې جوړ کړی. او ټول هم دا ټولز دي، ما سره طریقې کار وسه کوي، فرق کوي. ان دا سیکشن ته ګوره، نیو تر اعظم ورته کو لکه دا غزي کوم سیکشن جوړ کو لکه دا سیکشن نه دا ګوره. په دې کې څو آپشن راځي، یو دوه درې څلور. دې ته وایي سنگل سیکشن، مطلب دا دی چې سیکشن دا کړی پاکه بل سیکشن کې ازور ولا به ختميږي. ګوره زور ولا به ختم شي کدا خوای کو نیسم. دا به سې کې یو سیکشن خوای کې بل سیکشن کې ګوره څومره چې دا وایي او دا په دې ضرورت کې کنه چې دا ور کړې که ته چنه سکار د باسه شون نه ختم کړې باندې کلی ګوره دا ختم کې دا به مهنت شي ورنه کنه. افری دا مهنت شي. او دا به سې کې ګوره لکه موږ ګوره ما دې چې دوه سیکشن او کو دا غزي کې دوه سیکشن ما کړې. او دې باندې څه کړې سیکشن کوم څه مطلب دی، مطلب دا چې دا کوم ځای ما سیکشن کړې دا پرې ده، کوم ځای ما سیکشن کړې دا پرې ده، نور ختم کړل لکه داس دا به شغل باندې کار کوي. یو خبره په دې کې بولم ډیر مهم دی، هغه باندې ما خبرې وکړو. ګوره کې چې موږ تاسو کوم شی سیکشن کړی او سیکشن غواړو موو کو بیا به څه کوو. لکه مثال دا تشویر مو نیو په دې کې یو سیکشن کوم لکه دومره سیکشن دی. مثال دا مو که زه مو باندې دا وېسم دا خو ځای خرابې کنه. زم چې نه وروره فقط څه کار وکا چې دا سیکشن ما ته موو کا تصویر نه بیا به څه کې څه کار وو کې چې دا غبیله سیکشن براونی سي او سنگل بیت فالي او دا سلیکشن باندې تاسو به دا موو کوي شي ګوري چې غلط نشي ګوره. ها، اما که موو باندې د موو کو ما ست هغه لوکیشن ته موو کوي په یوه ورا نو سیکشن نو سلیکشن باندې موو کوي. ها، دا مو سنگل سیکشن باندې دې باندې بدا کار کوي. ها، لکه زیاتره موږ تاسو کله کوم سپوږمۍ جوړو ستوري جوړو
نو دی کې به دین به زیات استفاده کی ګور زه په دې کې او الکتریکل رانی سم د سه دا مونی و په دې کې دا ماینس والا نی سم دا ماینس والا د سه په کې شوم ګور نو یو ډیزاین خپل ډیزاین جوړي ټریکس دی کنه په دې شکل باندې کنټرول پلس ڈی ادې سیکشن باندې سپوي شوي کمتم صحیح خو په دې کې وګورم مثلا مشته فوټوشاپ خو په خبرې زیاتې دي ښه ورته آرام بچی ښه دا لکه اور دونکسو نه ده چې بس کاپي شو پیر شو زپې ولې کار غواړي ښه ګوره مخکې مونږ تاسو وویلې چې ایچ ایچ فیډر مونږ ورته ویلې که نه ګوره زه څه کار کوم چې یو تصویر رانیسم اوکې ما سره دغه نور تصویران نشته دی دغه بالیوډ مالیوډ دې سره زما نه لګېږي دا بعض تصویران د ماشومان ما اچولي نو دې بار مونږ کار تاسو به تاسو ځان سره چرش اچوئ کوم تصویر اچوئ اچوئ دې به کار وکړي ګورو راکه زه په دې تصویر کې څه کار کوم لکه مخکې غوښتنې ما څه کار وکړو اول به یو تصویر راوستو تصویر ته مې ما نیو لیر واغېست صحیح بیا په دې کې ما یو ګریډینټ یو رنګ اچوم کنه لکه داسې صحیح شو بیا ما څه وکړو ګوره سلیکشن مې وکړو سلیکشن او دا ځای ما ډیلیټ کړو کنه خراب راغی بیرته پاک بیرته بیرته مې فیډر ورکو وروره کله کله څه کیږي چې مونږ تاسو سلیکشن کړی او فیډر مونږ نه هیري او دا څه وشو اوس دا خو ډېر ساده وروره دا دوی کش کو خلاص کو بیا انتخاب کو فرق نه کوي کله کله مونږ تصویر انتخابو ټپو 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 ټپ مونږ زخیم کې ډېر کړی کنه هغه خو دا چې مونږ فیډر پاتې دی بیا به ډیسلیک وکړي بیا به زخیم پکې تیرې خو دې لپاره فوټوشاپ یو لار ورته چکر ہے فکر کڑا چی شہر ہے گورا کا کچری فیڈر مون نہیں ری رو رہا گورا فیڈر زیرو دے دا زے ما انتخاب دوم رزے نو تو رت شش ما گورا کا نو کچری سیکشن گورا خراب ہے نو میں گج بے سیکشن بنی سی اور سنگل سلیکشن چا چ دوڑ گورا تا سو بوتلش لگا ز دیز کے وڑ دلتا نو دل کے فیڈر زیرو اس کو تو ہرو سے فیڈر نو کہ دا فیڈر نہ لی دا گورا سلیکشن نہ مخ کرے گورا رو رکھا دا فیڈر سلیکشن نہ مخ کرے سلیکشن نہ ہرو سے چیر دبئی اغه به سلیکټ مینیو ته بځای ښه چیرته سلیکټ مینیو ته دا سلرو موډیفای دا سلرو فیډر یو څو تنه پوتن کې فوټوشاپ ہے او اغه فیډر چې پر اپشن کې دی او اغه فیډر چې پر سلیکټ مینیو کې دی فرق کې څه دی یا تر څه ویډیو اړه خبره ساو کې صدا کار اما مې اس کې زمو آسمان فرق دې کې تاسو ورکوټه مثال در کوم کا ګور اوس ګور خدای سو کار کړي کنه ور ور کې زبردست کمانډ دی ګور اعظم انزر ته ځان ته ټیبل جوړوم ښه انزر ټیبل ومرو څه کار وکړ چې پنځه کالم زه واړم شل رو واړم په دې ګوره آوټفټ لیکلې ښه آوټفټ زما هدف و چې باید آوټفټ کانټینس ریش سونه لیکنه چې کوم په ما تازه ټیبل پر غټ ورکوټ ایش نو شبا هر ما په دې کې ونډو ونی وې و سم زما فکر کار نه کې زما په ټایپینګ هم شو کړل وروره نو نن ورکړي ادرس ډیپارټمنټ دې سلریو بے تقریبا ریکارڈ ہم پکوا چم چلے ذرا موضوع وازیش لگا فکر اس دات کیسے دے اس یو دس کسانی لکھ لے گا نا کاغا کوئی نیچے سوئی او تا ہم چیزے گڑے او سوری سو رات گپ کئی جدا سد سد گڑے اب ایسی کسی سے ٹیبل پاکی جزرا ٹیبل جوڑی بیم لکھ نہ کئی او دا کار مکو سب ہو کئی لیو ٹیبل ایشی او سب ہو کئی اور تویش سید ما او ٹیبل جو کڑے شبا میں کڑے او دا شبا رفا کرو اور آٹو فٹ کانٹینس ایک ٹیبل پاک شو پاک شو مشکل دی حل اما کسړې کوی نشي څه کوي ټیبل وخت وای کنه د سره په ټیبل اچي به په کلیک نه کوي نو تاسو ګوره فوټوشاپ کې هم دی ورور که چیرې تاسو سلیکشن کړی فیډر نه یری نو سلیکټ کړئ شو ضرور خیر اوس ورته فیډر ورک څه خبره ده سمه واړی شپېت پکسل واړ او سی ډیلیټ کړه فیډر راځي څه کنه نو دا فیډر د سلیکشن نه مخکې هغه دی سلیکشن نه ورسته لکه چې څنګه اعلان شي کی هم د مخکې ډوډۍ هم ورسته ډوډۍ صحیح شو کنه نو دا سم مسئله ضرور ښه نو دې به سر خلاص شو ښه صحیح مخ کې ځو کې نور کفایت کوي ها دا سلیکشن خوش دې نو چې موږ تاسو سلیکشن دې هغه ته وی لاسو ټول لاسو ټول ضرور هغه چا د پاره دې چې هغه مو سه صحیح کارو کی فوټوشاپ کې فکر کړی سلیکشن یې خېټ نه نظر مو ساوی راته وی سلیکشن کې خلاص وخت نه ځي کېږي نه ګوره دغه تصویر کې ما چینجز راوسته که چیرې تاسو غواړئ چې تصویر به تر خپل اولنی حالت والی او خدا د چې لیر والی او ډیلیټ کی کې دې شې د سیر ډیلیټ کوم نو یو دانه یو دانه یو دم ټول ختم کړ
یو دم بس کی کیبورډ نه اف 2 لس ورته وای ها یا اف 2 لس یا د فایل د پرې شی ریورټ ورته وای ها چې شی ریورټ دغه دی اف 2 لس شارټ کټ دی نو تصویر کوم حالت ته برازي اوریجنل حالت ته برازي خو راز په دې کې سلیکشن ګوره کدا لاس ټول زواله ما بس تصویر ما ته ګوره دې کې مې داسې ورښین دی پام دې پر اما یو خو سیکشن یو سیکشن طریقې فرق دی ها کنټرول ڈی لگے تصویر داس نہیں سنگو رہے موز باندھے نو یہ خبر رہے چپی سے کتا کلک کری نو موز بنو خوشے کے ہاں ترسو پر چپی دما نقطے تا نہیں رسے دلے داس دلے چور رسے دلے موز خوشے کا زلکشان شو صحیح شوان نو دیدے پار موز سیوی بڑی موز پستے کی گی لبتا باندھے دا موسوں کی بھی بے گزارے کی گی بانے کی اور چہر سو فوٹوشاپ کر کی دی موز اب استفادہ کی بڑی موز کار نہیں کی صحیح دیکھے نا مکمل بند شو څنګه چل شو آر یو خدا سیکشن دی ته وی لاس ټول یو بل د موږ سایه ته وی میګنیټک لاس ټول دی میګنیټک خو په میګنیټک څه ته به نو باته وی کنه یو هغه څه چې فقط یو د فموس کلیک چې چا طرف چې کوم رنګ غارنګ اوټومات خپل ځان نخلي یو هغه څه سیکشن ښه ګوره په دې زابل سیشن دا ګوره په لګال اسودا چا د پاره دی چا غواړي چې نقطه نقطه انتخاب وکي انتخاب ورنه زه هیڅ پکسل ورنه پاتې نشي هغه به دې استفاده کوي خو دې انتخاب شر ډول دا چې تصویر به سره باید نږدې وي درته ها داس لګې نږدې په دې کې تاسو نو سي په لګال اسو ټول ته کې دې چې ما کلیک وګورې کلیک لګ به مخکلا شي ها داس خو بر څنګه لار شم وکه واړې پر لاشې د کیبورډ نه په سپیس وې سی ها سپیس وې سی او موز باندې کته پور ته وړې شي بیا د شارټ کټ دی ګوره ها سپیس سپیس نو دا ځکه اوس ګوره که سیکشن اف دی خپل لاشې خراب شي بیا به سکے په دې لپاره بک سپیس یا ډیلیټ دواړه کاروي شي ها بک سپیس او ډیلیټر نو ګوره دا ځې مان انتخاب کو دا ځې انتخاب کو دا مې انتخاب کو دا په ترتیب باندې به د سه مخکې بزیا دا سلیکشن په شکل باندې داس په موز به کلک کوي ګورم او لاس ټول کې به دوه کلک په کارو سٹارټینګ او انډینګ خلاص دا ګرافیک ډیزاینینګ دومره اصله غواړي دا نه دا به اصله نه تنګې چې څوړو غواړي چې ګرافیک کار شي یو ته مورز به فکر وکړي چې کوم ډیزاین کوم او بل زړه به بګنه تنګې زره په کتنګ شو خلاص هغه نه به ډیزاینر نشي جوړې دل د کلیک وکړه نو پر لاړ شه څو چې سات ضرورت یې کنه دا سي کوم زه کوم کلیک کړو کوم زه دلته ولا کې دی خو دی خو دا یا خو خیر دلته به ونی شو دا بل لیک زوم اوټ کنټرول ماینس ها کنټرول ماینس زه سلیکشن کوم چې اسکار زه زموش اما یو خبرې کوم چې ډبل کلیک نشه نه ها کډم کډم کوم څه کی سیکشن دې څه ختمي اپری چې کوم څه پرسشن کړی هغه سلیکشن کړی راځي نو به سلیکشن کې ناراضي ها ورجل نو ورسی یو وقن سی ګوري دا چې شو سلیکشن نشو اوس کوم چې دې زبل ته وځي اته راو دې پیرا واستې شي نو یو الګاو الیپټیکل یو ریکټینګل سروزری یو لاس ټول چې اوله نقطه او اخره نقطه خپل دا چې کلک کلک به مخکې زی او بل دې میګنیټک لاس ټول چې تاسو به دانی سي ګوره چوک کلک دیو کول ته نو بس خو دا مال د ګوره منډي وي او دا به تر څو نه خرابېږي چې مخ ته بل رنگ دی نشي ته یو رنگ نو کوم دا په پرې نو خپل نه نه به څه کو به یو ټک ورته ورکړم دا نه مشکل نشي شره چا رنگ کې ځان نسی کنه دا سه داس به مخکې زی ګوره په لږ رنگ لږ فرق راځي باندې دلته به څه کو کلک کلک مخکې زی دا څه څه په ګونډه کوم چې تاسو دی باندې تاسو آرام چې کور پردو کې دا چې واچې کنه آرام کې دی ورته بیا کارو صحیح دی نو دا موږ سره دا سلیکشن نو لاس ټول میګنیټک لاس ټول او بل پولیګان لاس ټول یو سیشن په دې کې ډیر زبردست چې په دې کې نشته دا یو ټریک دی ٹریک سے مطلب رو رو رکھا
لغمان دی چل نه ده خو فوټوشاپ کښته خو وایي ته هایډ ان ابجکټ وایي اوس ګور څه کار کوم زه به څه کار وکړم چې دا به پک ویسم او په دې ځای کې یو بکګراوند به راونیسم کله کله د تصویر انتخاب مو ته لږ مشکل شي دا به زه اوپن کړم دلته او دا تصویر زه به راونیسم مستقیم لرې موف کړم دلته اوس د دې سلیکشن ما ته لږ شاید لږ مشکل وي نو تر څو چې دا انتخابومه ټکو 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 ټک ټک لږ مشکل ماته پیدا کوي نو زه فوټوشاپ ته چې څه کار وکړم چې دا غلیر ماته یو دمی انتخاب کا یو دمی سلیکشن یې کړم ماته کنه لکه مثال دا به زه زومین کوم ځان ته وزه که زه کوم ځای نه غواړم داسم کوي شیخه مثال ګوره کوم ضرور د دې تصویر کې زه پته بازي زه نه غواړم دا ورنه ختم کا کله کله ضرورت کی چې ممتاز یو بل بګراوند تصویر وړي به کوم ځای زمو په کار نه څنګه به ختم یا به ریزر نه به ختم کی یا به سیشن په کومک باندې به ختم کی زو دی په کنه زم په خاطر سه یو دې زو په به ته ورسوم کیبورډ نه به ډیلیټ کی صحیح شو کنه دا څه کوي شي اوس دا تصویر یو د می باندې د خابول د پارا څه کو ګور چې تاسو یو بګراوند ته یو تصویر راولي ځان ته لیر جوړي او اتوماتیک ځان ته لیر جوړي وڅو د سبکه کیبورډ نه به کنټرول وي صحیح کنټرول کنټرول بنی صحیح او دغه لیر باندې کلیک وکړه ګور انتخاب شو کنه ډېر دا ګور بل سلیکشن دی کنټرول وي صح او موز باندې به کلیک وکړه ډایرکټ به ټول انتخاب شي استا انتخاب ضرورت نشته دی صحیح شو وروره دا په دې شکل باندې به تاسو کار کوي اوس هم دا اوس لکه دې تصویر کې دا لاس نه لاندې ځای دا زه راغلم فیکشن راغلم دا خو کنټرول له سره نه شو دیولې ما کلیک سره نه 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 دا خو مکمل ته یو لیر انتخابي دا لیر نه دی په دې لیر کې چې هر سیمه دا ټول انتخابي او کمداسې وګورې دې به سلیکشن نه کړی او اوس که دوی چې نه دا یو ځای د ورچ لکه په سمجه خلک دومره ځای کنه په تاسو به سیکشن دونی سي دي نه استفاده وکي چې کوم سیکشن تاسو خوښ کړئ نه اما نه به زما هدف دا و چې مستقیم لیر انتخاب ولو کنه چې لیر په کوم شکل باندې کی انتخابي زموږ دا هدف کنټرول پلس کلیک کنټرول دونی سي او موزه په کلیک وکي لیر باندې انتخاب شي او انتخاب موږ څه د پاره کړی په تاسو ضرورت وینم چې انتخاب کوو دا موږ سره دا موضوع شو او سیکشن ګورم نور لرو ښا ګوره دا هم سره سلیکشن دی دلته چې دی دلته موږ تاسو سره سلیکشن شته لکه پښتو له دا سلیکشن پیس باندې کار کوي او ولې مو کوم یو مینو لرو سلیکټ یو غټ مینو ګوره سلیکشن کې پرودا درو وایم خبره ده سلیکټ او نو ټریکونه نور هم پدې کې شته هم نو خیر به بل دي کارت به راوال کوم سوال شته په شوې نن درس باندې په ځای باندې مطلب وکړ ان شاء الله نور به خیر بل اوس خبرې کوو ومن الله توفیق